بسم الله الرحمن الرحیم سوره البقره دویمه پارا 200 دو نمبر آیات رب العالمین پدی پد آیات مبارک کی دها مؤمنان او دها مخلص مسلمانانو ذکر کای چې مال او اولاد او خپل وینا د دین نه قربانی ومن الناس من یشری نفسه صحابی صحاب رضی الله تعالی عنہ دا ډیر مالدارو ډیر باندې زی خپل جانان ته مدینه منورې ته نو قریش راونی ورته ویل چې موږ دا برداشت نشو کولای چې ته لمال او جیداد او د پلو د هر څه د امکانات سره لاسناد سره ته مدینه ته لاړ شي نو دور ته ل زما ټول مال د ستا سوې خو ما پرېدې چې زما اسلام او د دین او د مؤمنانو خدمت او د رب العالمین د عبادت د پا ټول مال ترنا کافرانو واخستو دا تکې تنا او خالیجه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضورطلا رب العالمین د دا داس انسانانو په صفت کې فرمای او من الناس باز خلک ها غدي داس خلک دي مانا غ سوغ يشري چې دوی واخستم یعنی هر څه خرڅ کړل ځان واخسته نفسه هو خپل ځان ولې ابتغاء د تلاش کئ مرضات الله چا لارضيش دا له درزاحت دا له خوشاله ول دوپاره ټول مال صدقه کئ والله والله پاک رؤوف بالعباد دې رحم کوونکي بندگان وبان دې پس الله رحم او چې ته هدايت وک يعني زين خلک د پیسو د پاره گمراه کیږي اگر الله غضب زين خلک پیسې ور کوي چې مسلمان شمه حق کی دین باندې پاتې شمه څومره تفاوت زکه الله فرمایا يا الذین امنو اے مؤمنانو اے ایمانو والاو ادخلوا داخل شي ټول راځي فسل می په اسلام کې دا الامر کو ادخلوا امر ده فسل می اسلام ترای شي اسلام یو نوم ده سلم زکه سلم وای صلح اتا اسلام د صلح دین ده او قوت او درور ولې دین ده ټول راشه کاف وا مکمل دا سینه چیزین احکام د دین به منم او زین نور به نه مانم الله دانه خو هي چې اسلام ترغلی کاملا کروجا ده که زکات ده که حج ده که موزد ټول بماني ولا تتبع او تاسو پیروي مکوئ خطوات شیطان د قدمونو د شیطان خطوات دا لغت مخ کی تفسیر شوی ده د چا په قدم باندې تک شیطان سرکشه داغم دا ملې د دا شیطان منل دا معنا چیزین احکام چې چی مت تبیط باندې برابر وي مننم به زین باندې من ان هو دا شیطان لکوم ادوم مبین تاسو لپاره یا کار دخمن دي دشمنی زکه ظاهره ده چې د پلان در تپاتیا د مل سلام سره د دخمنی کښ پین زللتم او کچیر ته تا تاسو او خو ایدلی یعنی خطا شوي او قما غلطی در نه او شو بیا دا دین مو پرې خو دا سهوه شوي نو به توبه وکي او ک فین زللتم ک تاسو انحراف وک د خپل مستقيم دین بل طرف تلاړې من بعد ما جات کوم البینات او با لغینا چې تاسو تاب بینات راغلي دی واضح دلیل د دی دین راغلي خو بیانې په کې خاصه خاصه مزایا یې پکی دي نو بیا پوهشه چې falo مو پوهشې خزان پوي کې ربونه مخلص کوي جن الله الا پاک عزيز وحكيم هم عزيز دي غلبيواله دي غلبه د دين د اسلام ده چې په دې دوکه نشي بل څو غالب کېدل نشي او حکيم په هر کار کې حکمت ده نو کستا فکر هغه حکمت تر رسیدو کنه رسیدو عقل دي دا دین به منې هل ينظرون هل ينظرون البته مالا ما ينظرون ها. دوی انتظار نه کوي دا چې بغاوت کې لګیا دیو دین ته غاړه نه کدی د دو دوی نور انتظار نشته الا مگر ایات یوهم الله چر راشدوی تعالم فی ذللن و سایبان کې داسمه دا طرف نو سوري من الغمام دورې زنه والملائکه ملائکه راشده عذاب دی فقط دې ته منتظر دي چې فقط د الله عذاب راشي نو مکه وای دغه څه کار بلکه د الله د عذاب نه دراتک مخک دین ته غاړه کې دی دلته د الله راتک بلز کې الله وفات الله بنيانه من القواعد دی. فخر عليه مسقف من فوقهم الله راغد دوی د بنیادونه په بل مخ کړل راتک د الله مقصد دلته عذاب د الله دی وقود ی الامر او فیصله ش ولا فی... د کار د حکم د فیصله او د الله تیوشینو بیا د نجات لار نشته ګوره و الى الله یا الله تترجع را ګرزول کیږي مجهوله مزاریده الامور ټول کارونه ټول د الله توازه هیڅ څوک به عامر او مامور د له د عذاب او د له د حلقې نقلاص نشي الله یو مثال پیش کړي اصل پښتنه او کبني اسرایلام د منی اسرایلونه تاماتاینا هم سمرٹیر مون دوی تاور کډیو مین آیات معجزې بین واضح سمره خاسته منو سلوا دوی باندې alterations فراعون مرتغرق او دوی تم د وتګ نه چینه جاری کړي لیکن متاسفانه دوی اغنیامتونه زایې کړه نو شکر یو کړه الله حکم دی چې و مایو بدل سوچ تبديل کی پنا شکر سره نعمت الله یومۃ انذا الله من بعد ما جاءته بالغه چې دوی تراغلی وی اغه یومۃ دوی بدل کی و ان الله لا پاک شدید العقاب سخت عذاب ورکون کې دا بیا ودومره عذاب چې په دې دنیا کې بم د ذلت سره مخامخ او په آخرت کې خدای نو دا انسان د گمراهی علتونه مختلف یو دغه محبت او زینت د دنیا په دې سره دوکش زوینه مجهول مازی دا خيسته کړای شوې د لذينا کفرو دا خلق له پال چنا شکر دي او کافراندي چې شاور ته خيسته شوې دي دا الحیات الدنیا ژوند د دنیا د دنیا ژوند دوی دوه کړی دي نو دومره انداز او تکبر معیار په دوی کې ډېر زیات شي چې ویاسخرونا بیا مسخري کوي من الذين امنوا فاخلوا چې مؤمنان دي بیا مؤمنان چې فقیران دي په غوي باندې مسخري کوي دا یو لوی ظلم دی چې په دنیا کې څوک د فقر د وجې نه توهین کړيش تحقیر کړيش الله پدې سخف کوي نو زینو زاینو ټولونو کې دا شتا چې فقیر ته تا تعنور کول کیږي خدای لی دې فقیر کړي او دا حال دربان را وسته ده نه داوه جامو پوره داوه د دا فقیره جونګړي کور پوره خندان شتا علي مرتضا فرمایي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله فرمایل من استذلم مؤمنا او مؤمنه او حقره لفقره کارچا پکم نظر او قتل او حقيري وش ماره مؤمن د فقر لو جنا او د دې ورچ نه چې دې چې شې نه لري نو کدارش خن چا هو شهره الله يوم القيامه دا مسخره کوون کبه الله پرز د قیامت خلګو تورخې چې د قسړې د ټوکې به کول په خلک ریسخند او توهین به کو او بیا ثم فدحه بیا به وشرمي استغفر الله ومن بهت مؤمنا او مؤمنه کچایو مسلمان سړی عمرمن پسې س دروغ او تل بهتان وک او قال فيهم ما ليس فيه يا داس خبر اور پس و او تڑل چاغه کی نوے نو پرز د قیامت با د دره الله د ماملو کی چې دا مسخره کون کی او بهتان کون کی با دور پټیره او غونډه باندې رب العالمین کی نه او رسول الله فرمای دا جمله ځان سره خیال وساتې فکر کی ځان سره ثبت کئ چې رسول الله فرمای وان عزم المؤمن عظم عند الله د مؤمن عزت د مؤمن حیثیت د الله سره د ملایکو نه هم ډیر زیات دی یعنی الله ته ملایکې دومره مقربي نه دي لکه مؤمن چې الله ته ډیر نږدې دی نو خیال کول پکار دي چې مسخر نش زکه داسې ورزره روانه ده چې ولذین التقوا هغه خلک چې تقوا دار دي فوقهم لا پاسب وی محلو قصرنو يوم القيامه پرز د قیامت کافرانو مسخره کوونکی دا, دا گناګار او مجرمین په لاندې طبقه کې پراتیوي او دا فقیر تقوا دار په بره په قصورونو کې نه استوي والله والا پاک جلل تعزته یرزق رزق ورکوي مې اشاو چاته چقو خشي بغیر حساب نو دا رزق زیاتواله کمواله دلیل د خوبې نه ده دلته تقوا ګور معیار ده فقير بوي خو متقي بوي غني بوي او د تقوان بلری پاتې شووی قان الناس امه واحده ټول خلق په یو لار روان او کانه و الناس خلق امه دله واحده ی واحده دله وا یعنی سمانه على دین ان واحد یو دین وقف قاف او فی دلت کلی دی او کې کلی, کلی دی وقف په شکل باندې مانا چې دلتلک فکر وکا چې ادم علی سلام نتر نوح علی سلام pore تقریبا یو زر او 200 کاله دوه 100 کاله ټول یو نظریه یو فکر یوا بیا پدې کې او قوت او رورولی وا اتفاق او وحدتو لیکن شیطان پکې کار وکا دوی د گمراهی طرف ته بوتل نو تا څنګه کې مسلمان به اتفاق نه شي وحدت دې د دا د کامیابی راز دی دلته دا فکر په کار دی بیا وبلت کوي بیان وفختلفو معنا دلته دوی مینس سره جګړه شروع کړه او په سمتون سره جدا شول څوک بوت پرستان شول څوک بوت توحید پات شول نو ضرورت په باص الله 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 راولګل انبيين انبياء یو لکټري زر انبياء مسلسل راغلل مبشرين ذيره برک او مؤمنان ته د جنت وَمُنذِرِينَ يَرَوْن كَيْدِي مُجْرِمِينَ لَرَأْ بَجَهَنَّم سَرًا وَأَنْزَلَ لَنَا نَازِلُ كَمَا هُوَ الْكِتَابُ دُو سَرَ كِتَابُ تَورَاةُ إِنْجِيلُ زَبُورُ أَوْ صَحِيفَةُ صَلْ صَحِيفَةُ رَغْلِ بِالْحَق لِيَحْكُمَ فَيْسَلَهُ كِي بَيْنَ النَّاس دَخَل گومانس کِ شړي اواري کِ زکه بې اتفاق شي او د بیچارهګان فِيمَ اخْتَلَفُوا فِيهِ پَاغَس کِ چَدُدُي اختلافو اختلاف د یو ټولنې د پسمانې او د ذلت دلیل دی ومختلفم اختلاف نه دکړې فی په دې کې په آسمانی قوانینو کې الا الذين ما خلقوتوه چې ورته ور کړې شویو ممبا د ماجاتهم البینات بعد لاغې نه چې دوی تراغل واضح دلائل بغیم بینهما دا د دوی بغاوت سرکشی وا او د دو دوی د الله د دوستانو سره حسدو فهد الله الله هدایت وکم اچاتا الذين امنوا مؤمنان ہوتا لمختلفوا في پس کے چ اختلاف فورا اغه موضوع حل شو من الحق باذن ہی پیدن دا اللہ نو اغه خلق پس ای لار بان مستقیم پات شو دا اللہ پیدن با فعلم دا اللہ پامر دا اللہ دې صحیح ور والله الله پاګیا دې هدایت کړم ای عشاو چاته چې خو خشی الى صراط مستقيم سيلارتا بزل سبا زبم دعا م دواوي چې رب العالمین موږ هم مستقيم لار ته برابر اوس زينو مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه وسلم تا د تکلیفونو شکایتو کچمن د الله د دشمنانو د دین د دشمنان له خوانه زورول کیګو نو دوی باندې مشکلاتو نو رب العالمین د دو دوی د دو شکایت جواب وک ام حسبتم آیاتو ګمان کوی حسب حسبتو لا تحسبننا دا یو فکر توای او سوچ توای چاغه فکر او سوچ خطاوی نو الله او ام حسبتم آیاتو دا سوچ او فکر کوی ان تدخلو چ تاسو به داخله مخاطب جمع مضارع چ تاسو ټول بلا شې الجنه جنت تا دا فکر چ کوي نو دا فکر غلط وله ولما ياتيكم تاسو تل نه راغله مسل وحال الذين دعقلو خلو من قبلكم چ مخکله تاسو نه تیر شوی دي هغه حالت پتا سره نه دی راغله هغه باندې څه حل راغله مستهم او وی تر رسیدله البعسا او تکلیفونه په جنگونو کې د دشمنانو د پهنا دا حالات ور باندې راغله ودرا او تکلیفونه د ولګي د مريزي د اقتصادي مهاسر او زلزلو او دوی داس خو زولشي يو د دشمن د يري د دشمن د حملونه حتا يقول الرسول چ ويلي يو اولی پیغمبر دغه زمانه ولذین امنوا معه او ها مؤمنان چور سره دومره تکلیف کیو چویله به خدایا بتا کلا نصر الله کلا ول الله کو مکرازی متا دا پختنه د زمان په حق لدا متا کلا استفهام ویدته کلا کو مکرازی متا ته ځهبڅو وخت ته زی چا پختنه ک نو متا استفهام د زمان په حق لباند پښتنه کیږي الله خبردار جواب دی اننا سر الله قريبا نصر الله نزدیده تاسو ورته اكيدمه نو مومنان ته ایتمنان ور کرب العالمین چې ګوره د پخوانیو واقعیاتو ذکر کول سر یو تسلیت زړه تغور زیږي یس الونک تا نه پښتنه کی ماذ ينفقون کم مال نفقه کی او په کوم لاروبانه مصرف کی دا معنی دا دا لا د زکات حکم نه دی دا نور صدقې دی نفلي صدقې دی واجبي صدقې دی صله رحمی دا قلل اورته پیغمبر ما انفقتم هغه چې تاسو نه فقہ کوي ګور ينفقون انفقتم هغه مزاري غائب د دا, دا مخاطب انفقتم چې کوم شی تاسو نه فق کوي من خیر د مال فلوالدین نو لمړي خپل مور او پلار دا په نظر کېونی سي دا نه اوږي پاتې نشي او ته بلځه کې لاګي خرچ او مصرفونه وکي والدین او آبوان برازي په شریعت کې نو والدین چې راشي دلته والده مخ کې دا زګاسلی پیدا کوون کې د معصوم دا والدې دا او والد پلار پکې وسیله ده تکلیف ټول والدته ری او کوم دې کې چې آبوین راشي نو آلته پلار بیا مطلوب او مقصود وي نو دلته لومړی سره رحمد مور سره ده ولا قربينا درشتداران او خپلوان سره وليتام يتيمان سره ول مساكين مسكينان وابن السبيل او مسافر طالب العلم دا تشریح لغاتو ته را شو وما تفعلوا وسجتا سو کوی من خیر کمنی کی فین اللہ به علیم بے شک اللہ پاک پاغه باندی علیم علیم دی اللہ تا معلومی گی اغا اللہ پہ خبر دے تا اس تو اللہ پہ بان کی ذخیرہ اس رب العالمین دا ادخلو فی سلم کافت تشریح کئی دلتا یعنی مکمل اسلام تلار شئی اگر عمل چې ستا په طبیعت برابر دی او مزاج دې منیو کنه من یاغه به تکه اگر که ظاهرا ستا خوخ نی وي خدای الله حکمي نو كتبه پر شکله شوه دا معنا هو فرزا لکه كتب عليكم القتال جهاد دا فرضیت د جهاد رب العالمین دلته بیان کا او دلته د صحیح مسلمانانو امتحان الله کوي څه صحیح جهاد دا الله پلار کې جهاد د نو د قوي ایمان والا کار کې درې ضعیف اليمان خو جهادو کې بیا ځان ته لاغي جهاد د پیسو نه سرمایې جوړې نو دا غلط کار دی نورو بر العالمین اصحاب توي چې تاسو باندې جهاد فرض ده وهو کوره لكم او کې دې شي تاسو د پاره دا کره وي کرها کرہ معنا د استازو د طبیعت من لاغی تا تیار نه وی په طبیعت کې مخانه لګی کرہ منفور معنا بد راضی استازو به بد راضی نه به معنی کرے ته شی او دا به استازو په طبیعت خراب لیکن قاعده د علا وعصا قریب دان تک رحو چتا سو نخو خوي بد موراضی شین یو شی عسا معنا دا یار ډیر تکراری دی دا به ډیر داسې وخت وی چې تاسو به یو شی نه خوخوي وهو خیر لكم هغه به تاسو د پاره به تر بی. وی علامه قرطبی وی چې دا ما پخپل سترګ وولي د کل چې مجاهدین او مسلمانان ضعیف شول اندوس او اسپانیا را نه کافرانو ونی ولا علامه قرطبی رحمت الله علیه اندوسیده د اسلام مرکز او جماعتون توهین شروع شو التبقه موزیمنه جوړ شو واسا او قریب ده ان تحب جتا صبح خو قوی شیان یو شنګ تاسو به او شاو رفاه اسایش او خوشاله زندگی خو خوې ظاهرا لیکن وهو شر لكم عند بتاسد پال شروی کافرام بدر باندې ش ذلیل بشي د اقتصادو د نظامی دهرې نگانه به غلامان شي استقلال بدرنه سلب شي دا دائمن به په ذلت کې اوسيږي والله يعلم الله خپويږي با دا فیصله ده چې الله خپويږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پيګي ناراضي هغه څه چې رب العالمین وي هغه ومني داراتلن کې روکو چې دا يسالونك د دې واقعیه مختصرا دادم چې رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن جحش د رسول الله سلام او خېده د زینب بنت جحشه رورده زینب رضی الله تعالی عنها د نبی علی السلام کورواله دا مېرمنه دا ام المؤمنین دا دی ویلګ او خته ورکه ترسو چی وای نخلا هغه د خرمه او علاقی ته چې مکی ته نږدې ده نه رسیدلې دا خطونه ګوري چا ته ور رسیدل نو خته وکړه چې خط کې لیکلی وو چې دغه علاقی ته تاسو ورسی او پدې باندې د جهاد حکم دی نو دای تائف شرن ازدیه علاقه ده نو د فورن ویل چې سمعا و طاعتا وسر سترګو دا خبره ده منو بیا خپل ملګرو ته ویل چې خدای رسول الله سلام د غسیل کلی او دی او ماته دا ویل چې د چابه په خاطر در سره پات کیږي او کثور د ګروپ نږدې شابانه با جبر نکای نو څوک چې شهادت خو خای او د مرنيریږي هغه دی لاړش ټولو صحابه ویل چې نه مونږ در سره زو مونږ در رسول الله علیه السلام احکام منو سمعن وطاعتنا نو هغه چې دوی دا علاقه باندې جهاد وک نو په دې کې د جهاد په نتیجه کې یو کس چې عمرو ابن حدرمین امیده هغه و اجر دا عبد الله ابن عبادو په صداف د علاقه د دې قوم پورې د حاضر موت دا تړلې نه سبانو نو خلک اواز واچول چې ګوره مسلمانانو درجب په میاش کې قتل کوو رجب کو محرم په میاشتو کې راځي نو الله دا غي جواب کوي يسالونك نو صحابه خلخ خو پښتنه وکړم ان شهر الحرام په باره د میاشتو د حرام کې چې رجب دل دل دی زلقايده او ذلحجه او محرم دی قتال فی تجګړه په دې کې څنګه ده ولته ورته تالن فيه پدیمه که جګړه کبیرون ډیر لوی جرم دی بس دا صحابه جرم کړي دي کی شک نشته یو خو بدای چې مسلمان بخل غلطی منی داد دا اسلام یواصل دا. دا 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 دی پخل غلطی بد نه و درېګه چې نه زما خبره صحیح ده دلته الله پاک د صحابه بیانو کې بالکل دا ګناث رې شول باید نه وکړي په دې جانب کې تاسو سونه مجرمين وسد بندول نه پرې خودل عن سبيل الله دالاله دلارنا دا یو جرم وکفر به کافر کیدن په الله باندې دابل جرم والمسجد الحرام او د مسجد الحرام نه خلک من کول داد ریم جرم و اخراج اهلی و استل د اهل د دی مسجد الحرام منه د مسجد الحرام نه داد سلور جرم اکبر او د ډیر لوی دی عند الله کبیر معنا لوی او اکبر ډیر لوی دا صيغه د اسم تفضیل دا او او پټولکی والفتنه کفر او شرکه او حد او قتل اکبر من القتل دا دي قتل نه ډیر زیات تاسو مرخه لګوجلې بے گناہ انسانان مو التتاسو شکنجه کړل بلال او سميه او خبيب وام سالو نو دا بانو باندې تاسو دوکنه شي مسلمانانو ولا يزالون هميشه يقاتلوا لكم دوی تاسو سره جګړه کوي حتایروذو کوم تر سوچتا سودوی او غرځي आन دینکم د خپل دین نه کافرام به تر هغه پور تا سره په جګړه لګیای تاسو چتا سود خپل دین نه او غرځي بس دا دوی مشن دی دا دوی مبارزه ده ان استطاعو کڅوک د کددي قدرت ولري یعنی چې دوی قدرت او استطاعت وی په هیڅ وجه به تاسو خپل دین پرې نه مصلی او بیان کوي کڅوک د خپل دین نوځي او من يرتد او من يرتدد منکم هر هغه څوک چې مرتد شي د خپل دین نه د تاسو د جملې نه فیموت مرشي او هو کافر د کفر په حالت کې او توبه بیرته ونه باز روانش نو فولائک داخل کhabit ات اعمالهم د دو دوی اعمال ټول باطل دي د دنیا کې سټ نېک یا نه کړې وه حجه کړو زکات ار چلاړ نو کيو قسم مرتد څو بل تر هغه اسلام ته نو هغه حج د اسلام چې هغه بیا د سره کوي هغه باطل شوي دا رنګ مرتد د میراث نه محروم دي مرتد به اسلامي حکومت رانی سي او په کوم شي کې چې اجتبای وي هغه ور طرف کوي به چې نه منل نو بیا قتل کیږي رسول الله فرمای من بدل دينه فقتلوه کچا دین پرې خو دا نو قتل زکه کوي چې دا د نور مسلمانانو لپاره شکا چي دا په دنیا او آخرت کې دوی عمل باطل دی فی الدنیا والآخرة و اولایک داخل اصحاب النار مستحقین د جهنم دی هم فيها خالدون دوی به په جهنم کې دایمي ووسی ان الذين اخلقا من المؤمنان دی والذین هاجروا مهاجر سیوی دی بل وطن پرې خیدا پله شيرين اولاد پري خيدا بیا ها جهاد او جهاد كړه في سبيل الله طالع پلار جهاد سره فرض کي في سبيل الله ذکر کي چتا مطلقه جګړه نه دا دل تا رضا د الله دا او هدف په کې اعاده کلمت الله دا نه د ځان د پاره پیسې غټل نوم غټل اولائک نو داخله کې ارجون دو امید لري رحمت الله رحمتون ادا الله دوی دا له دا رحمتون امیدوار خلک دي والله الا غفور الرحيم ډیر بخون کله او رحیم ذات ده دو دخل فیصل میکافت دویم بحث دلت کیږي يسالونک عن الخمر شراب فدی عربو کې عام رایجو قمار دا دوی کړنه وي عقلی فکری کارونه و شراب بمس کلو قمار بم نو اسلام چراغه صحابه د نبی علی السلام نه پښتنه وکړه نو رب العالمین دا آیاتونه نا نازل کړل درې مرتبه درې مراتبو کې بیا شراب او قمار حرام شو نو یو ځل په یو امت باندې یو عمل باندول او داغي بدل نه ورکول دا د امت د ربڑاوني او د بغاوت سبب کېدلی شي مدا حکمت د چوکار نارواوی بندوي هغه به تدریجاً فراق را هغه باندی یس الونه کتان پختنه کې عن الخمر د شراب مبارک خمر دا په لغت کې پټیدو ته وې پټولو ته وې خمار د خزې صادر ته وې قدیفه چیزان نه راټاوي مخمور زګدا شراب چې دی عقل پټه عقل د بین اوړي زایل کې قمار والمیسر قمار توې ځکه په دې سره مال د بل چا مال په آسان راګټل کیږي لګ پیسې واچاو ډېر پیسې در ترازی دا ټیکټ لاټري چور توې د قمار یو شعبه ده قلت اورتو فیه ما اسم کبیرا گناه ډېر لوی ده جگ جگړې پکې راشي بدرد ویل پکې راشي طلاق ولعنت پکې راشي لیکن, دا دا لیکن و منافع للناس او پدې کې منفاتون او ګټه مشته د خلکو د پاره زکه پدې کې خو شرابو کې به کاروبار کې خرڅېبه نو ګټه درته راځي او دالنګ کې قمار کې بلک پیسې ورکې ډېرې کې پیسې براه او ګټه نو دا ګټه ده لیکن و اسمهما د دې ګناچ ډېر اکبر او ډېر لوی ده من نفعهما دنافنا دنافنه بیا جرم زیادته نو عاقل انسان بیزغاته پری دی چې تاوان ډیر وی او ګټه کموي نو بس دا ابتدائی یو یو زګنال رب العالمین ورکه چې دغه کار نه دی بیا په سورته مایده کې مطلق حرام کړل چې نم الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان فاجتنبوه و یا سوالونکه او تا نه پوښتنه کوي ما دا ينفقون كم مال بنفق کوي مگه خدا و چې چاته به مال ورکې دلته دا دی چې کوم نو ادمال کوم مقدار د مال نفقه کین قول العفو تور ته وایي چې عفو عفو زیادت توي یعنی چې ستاسو د حاجت اصلي او ستاسو کورنۍ د حاجت اصلي نه زیات چاغه ورکه د تا ته حکم دی دا څنګه چې خپل معشومان په دوله کې نه کړیږي او ته بل ځای کې ارابتونه که اوزان با اوزان خود نه بکای یا عفو و مانند ده ده چې بهترین صدقه ده چې د مقاض جانب مقابل اغا کم عمل چستا لپاره او ستاب مقابل کې کړه د عفو تی وی بخې دا بهترین صدقه ده عفو کذالک دانګ یوبین الله الله, الله بیانای لکم تازل لپاره آیات لعلکم تفکرون چتا څو لک فکر وکړی چې څومره خان داس کې دین بیان کوي په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت تاسو خیر پدې کې دی چې چا د سره مثلا داس یو عمل خودله او تاغه عفو کی هغه په خجالت چې تاسو سره په دوستی وي او سوالونکه تا نه پوښتنه کوي انلیه تمام د یتیمانو مبارک چې موږ سره څنګه ژوند تیر کو زکه آیات راغې تو چې د یتیم مال خوري نو دا اور خوري نو صحاب التقليب شول دیو کاسه ور ته جوړا دا نو رب العالمین وینا دا سم کوي قل اصلاح لهم خير د دوی اصلاح تاسو مطلب وغورځوي چې د دوی تعلیم د دوی ډوړې د دوی کالي د دوی مال په صحیح طریقه سره مخته وې وي وامتخالطوهم که دوی تاسو ځان سره ګټکې په ژوند کې پدې کې کاسه کې پدېستر خان کې نه په اخوانو کوم تاسو ورونه ذمره تکلیف مکه وې پزان باندې والله يعلم الله خپی جنې المفسدوا اغاسو چنيت خرابې من المصلحه د نیکو کار نه لا ته معلوم دي نو سا چنيت خرابې هغه واسم چلول کړي نو کتانیت خوي او د یتیم مال د سره مشتراک مختوړې اس پروانک ولو شاء الله او کلا غختوې لعنتكم تاسوبانه به تکلیفات راوستي وې په تکلیف بوې ان الله لپاک عزیز و دیر زور آور ده غالب ده پخپل عمل پخپل قول کې حکیم د حکمت والا ده ولاتن کې حل مشرکات حتى يؤمننا تاسو په نکاح مکوئ اغه زنانه او چاوي کافری دي د کافره سره نکاح د دې آیات او د نور آیاتونو په بنیاد حرام ده حتى يؤمن تش مؤمن شي ولامه یقینا یو غلامه غریبه بیچاره مؤمنه مؤمنات چې مؤمنه وی خیرم بهتره ده هزار بار بهتره ده من مشرکته د کافرنا ولو اعجبت کو ماګر کا تاسو ته خوشایند وي د خایس لوجنہ د مشرکان د مال دوجنا ولا تنكح او تاسو په نکانه کوي ای زانانو مؤمنانو المشرکین کافران سره بنکانه کوي حتى او من ترسو چې ایمان راوړي ولا عبد او غلام مؤمن چې مؤمني فقير او بيچاروي خير هزار بار بهتر دي من مشركين د کافرنا ولو اعجبكم اگر کستا خوشايند او خخوي د خایست او د زوانه او د مال د په حیثیت سره ولایک الداخل چې کافران دي يدعون خلق رب لي الى النار جهنمتا نو جهنمم خوخه دي ذكال الله بان عقيدنا لري والله الله پاک يدعو رب لي الجنه والمغفره جنته ودعا الله بخن تبيذني الله بحكمه واراديه سرا ويبين اياتي الله بيان اياتنا للناس خلقوا لا لعلهم يتذكرون شاهد دي نصيحت قبول او دالله دا دين امني دام مسلسل رب العالمين احکام بیان کول د عمل توفیق زه رب العالمین وو السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته قطر من مسلمانانو ورو نو خويندو زمنګ چاینل سبسکرایب او هم می شیر کئ ترسو تر نور هم د صدقې جاریه ور رسیدي و بالله توفیق